Heather Pennell. سبا دوغونه وروس تي لکدا نو خپل سبا دوغونه پچکټ دایزار لري چې پروش کال په دغه شپو کې د خدای تعالی یوه دانه په ګر ارغنداو کې داس موږ په کلی کې نه و پاته سرش کال یوه دانه ولاکه خرڅه شوی دی یوه دانه ډیره ده کله یوه